آیا پوهیږئ چې لامدا فنکشن څه ته وایي او د لامدا او د ساده فنکشن ترمنځ فرق څه دی؟ که نه نو راځئ چې نن پوه شو. سلامونه ملګرو، هیله ده ټول به جوړ روغ وایاست او صحتمند به متي الله زیارماني مو زه بیا راغلم تاسو ته د یو بلې ویډیو سره. په دې ویډیو کې مو تاسو په لامدا فنکشن باندې مزید کار کوو او زیات کار پرې کوو تر څو په دې باندې وتوانه شو چې موږ تاسو خپل پروګرامونو کې څه شی استعمال کړو، لامدا فنکشن استعمال کړو. نو لامدا فنکشن به زه تاسو داسې وایم چې د وړه فنکشن د انانیمس فنکشن ورته وایي. نو مطلب چې نوم نه لري دا، نو د بلې فنکشن سره فرق هم دا دی چې دا نوم نه لري، او بل فرق دا دی چې ډېره وړه یعنې په ډېر یو لاین کوډ کې لیکل کېږي او زیات کار سره کولی شي. صحیح ده. نو موږ تاسو به نن ورځ زه اول تاسو ته دا ووایم چې لامدا فنکشن څه ته وایي. ګورئ لامدا فنکشنز اول به لامدا کې ویډ لیکي، کله چې لیکي سینټاکس دی ایکس ارګومنټس دلته لیکي، د هغې څخه وروسته فل کاران ږدي او د هغې څخه وروسته به ایکسپریشن ږدي. صحیح ده. دلته زه تاسو ته وایم چې څنګه اول باید موږ تاسو ساده فنکشن وپېژنو. که ساده فنکشن موږ تاسو پېژندل د لایک زه سکویر مطلب د ایکس زه یو فنکشن لیکم چې موږ تاسو ته مربع د یو عدد مربع معلوم کړي. صحیح ده. چې دا مربع یې څو دی، عدد مربع څو دی که نه. موږ تاسو دغه ایکس مې ځکه دلته ورکړو، موږ تاسو به د سکویر فنکشن داسې استعمال کړو چې موږ تاسو هر وخت سکویر ولیکو او دا پرانتیز کې موږ ورته وایو چې د شپږو سکویر ماته پیدا کړه، د لاسو 15 سکویر ماته پیدا کړه. نو د 15 زه د دغه ایکس په ځای لیکم، ما دلته پارامتر ورکړی، ارګومنټ خامخا رانه غواړي، د دې په خاطر ما دلته ایکس لیکلی دی. اوس راځو دلته ورته وایم چې ماته ریټرن که ایکس ضرب ایکس. صحیح ده. ایکس ضرب ایکس مطلب مربع شو، د ایکس مربع یعنې په خپل ځان کې یو ضرب شو. صحیح ده. ښه، اوس دلته زه ورته وایم چې ماته پرنټ کړه، پرنټ کړه ماته چې سکویر د مطلب د څلورو ماته سکویر مې ته پرنټ کړه. کله چې زه پرنټ کړم 14 یې مې ته وښودل. وینې، نو دا اوس موږ ساده فنکشن کې داسې کولی شو. خو راځو اوس په هغه فنکشن کې، په لامدا فنکشن کې څنګه موږ تاسو درک کولی شو. موږ تاسو یو ویریبل ورته خلو سکویر په نوم باندې. صحیح ده. سکویر په نوم باندې ویریبل خلو د لامدا کیورډ لیکو، د هغې څخه وروسته ایکس ارګومنټ ورکوو، د هغې څخه وروسته موږ داسې دا ایکس څه کړو مربع کړو په دې ډول سره په یوه لاین کې پرنټ کړه موږ ته سکویر. خو دا لږ تاسو فکر وکړئ، دغه سکویر داسې دی لکه یو نوم دی دغه مخکې فنکشن چې موږ کوله په دې ډول ښه. تاسو دلته خامخا د پرانتیز لیکئ، په پرانتیز کې به ورته وایي چې مطلب د یو سکویر زه غواړم. صحیح ده. رن یې کړه، دا د یو سکویر څه شو 9 شو. نو په دې ډول ګوره یو لاین کې ټول تاسو کولی شئ، تاسو راسن داسې کولی شئ چې په دغه لاین کې په یوه لاین کې دا ټول تاسو واخلئ. لکه څنګه، لکه داسې زه تاسو ته وکړم، داسې کوم پرنټ کړه، دغه راکاپي کړم، دلته یې پیسټ کړم. په دې ډول سره تاسو نه دی تاسو کولی شئ، خو دا تاسو باید داسې وکړئ چې دلته باید تاسو دغه پرانتیزس کې ونیسئ او دلته بیا تاسو ارګومنټ ورکولی شئ. مطلب د 50 زه غواړم، دا به موږ ته 25 ریټرن کړي، دا د 25 ریټرن کړي. نو په یو لاین کې تاسو کولی شئ دومره زیاته فنکشن وکاروئ. دې په خاطر باندې لامدا فنکشن بیخي زیات استعمالیږي. زه راځم تاسو ته یو بل مثال درکوم چې تاسو نور هم سره خلاص شي. ګورئ موږ تاسو مطلب د اډیشن لپاره څنګه فنکشن په لامدا فنکشن څنګه استعمالولی شو. لایک اډ یو ویریبل خلم ته ورته چې لامدا ا او بی، یعنې هر وخت دغه اډیشن سبسټراکشن او داسې نور دا په دوو عدد ترسره کېږي، که نه دوه عدد باید وي. نن ورته وایم چې ا پلس بی. صحیح ده. دا مې ایکسپریشن ورکړه، دلته مې ارګومنټ ورکړه. صحیح ده. اوس ورته وایم چې پرنټ کړه ماته چې اډ، دا ورته وایم چې ا دې دا راوي او بی دې هم څلور اوس به مې ته وپرنټ کړي. دا د یوه یې راته پرنټ کړل، دغه هم غواړم کمنټ کړم، نو وی راته پرنټ کړل. په دې ډول سره تاسو کولی شئ استعمال کړئ، لامدا فنکشن استعمال کړئ. زه راځم یو بل مثال تاسو ته کاروم. بل مثال داسې کاروم چې دا باید موږ ته داسې چې کړي چې که چېرته ایج له 18 څخه لوی و موږ ته باید ووایي چې ته اډلټ یې، او که کوچنی و موږ ته باید ووایي چایلډ یې. دا په لامدا فنکشن کې څنګه کولی شو؟ لامدا ولیکم، د هغې څخه وروسته ایج یو ارګومنټ ورکړه. صحیح ده. دلته داسې ورته ویلی شي چې اډلټ به ماته پرنټوي اډلټ، خو په څه وخت کې اف ایج که چېرته لوی او مساوي له څو سره و؟ له 18 څخه و. صحیح ده. ایلس
به څه وخت که نه ورسي نو بیا به راته وایي چې child بس څومره راته یو لاین کې څومره منظم شروع شو پرنټ کا د شیپ په نوم ښه دلته اوس موږ ورکوو چې ایج څو دی مطلب 15 نومې ته بعد اوس اډلټ څه لیکي اډلټ پرنټ کیا دی اډلټ ده راوښود او پرنټ په دې ډول سره تاسو کولی شئ لامدا فنکشن څخه لیکئ استعمال کړئ هغې د ملګرو په شوي تاسو به خامخا په دې باندې زیات کار کوئ او مثالونه په کاروئ کې تر څو د لامدا فنکشن سره بلد شئ ډېری بګنر کسان په دې باندې نه پوهېږي ډېری داسې کسان وي چې هغه پایتان مکمل کورس خلاص کړی وي هغه په دې باندې نه پوهېږي ډېره ساده فنکشن ده انانیمس فنکشن ده نیم نه لري او د دې په خاطر یې کاروو چې زموږ کوډ مطلب منیجبل وي ارګنایز وي او په اسانۍ سره موږ تاسو ریډیبل وي په اسانۍ سره پرې پوه شو او بل د دې لپاره چې مطلب په کم کوډ باندې زیات کار سره کوي د په خاطر موږ تاسو لامدا فنکشن استعمال وکړئ چې موږ تاسو ډیټا سټرکچر ته لاړو هلته په ډېرو زیاتو ځایونو کې تاسو وګورئ چې همدا لامدا فنکشن موږ کاروو نو ملګرو هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوي که خوښه شوې مو وي نو چینل سبسکرایب کړئ او له ملګرو سره شیر کړئ ویډیو لایک کړئ د خدای په امان ښې چارې او په راتلونکي ویډیو کې موږ تاسو په nested فنکشن باندې خبرې کوو چې nested فنکشن څه ده چې یوه فنکشن د بلې فنکشن دننه وي دا بیا څنګه موږ کریټ کولی شو او څه کار موږ ته کوي په هغه کې هم داسې ریل ورلډ اګزامپل زه تاسو ته کاروم چې تاسو به خامخا انشاءالله تعالی په nested فنکشن باندې هم پوهېږئ د خدای په امان نیکسټ ویډیو ما پرېږدئ